که یو سړی په روژه کې شیطان خطا کو احتلام راغی لوی بیا اودسي پې راله نو دې لامبي لامبلی شي په دې روژې ته فرق نه رسي په دې احتلام یا د شپې یو انسان په غټه بیا اودسی کې مبتلا شو او دې د سبا خطو نه پس لامبي پروا نشته لامبلی شي صرف دومره به کوي چې پوزه به نه ترخی بره به اوبه نه راکاږي او غرغره به نه کوي نو زموږ بعضې فقهاو لیکلی دي چې روژه کله ماته کړي نو بیا دې پوزې ته راکاږي او غرغره لیکن دا مرجوح قول دی ضرورت نشته روژه ماتې وخت کې ضرورت نه ده غرغړې شته او نه د پوزې د بره ترخولو ضرورت شته د اوبو سفر باندې یو انسان دی شهري سفر 76 کیلومیټر نو که روژې وته نقصان نه رساو نو بهتره دا ده چې روژه دې ونیسي او که نه تکلیف و په سفر کې نو بهتره دا ده چې نه دې نیسي خو بیا به قضا کوي اوس که چا روژه نیولې ده او دی بیمار شو نو اوس به پاله اسانه نه ماتی اوس به اله ماتی چې د بېهوشۍ ته رسي یا بیماری سختېږي یا مرګ ته رسي ټینګول یې نشي خلاصه ده نو بیا که روژه ماته کړي نو خیر او که نه داسې ماته کړه په معمولي څیز د ماتولو څخه ضرورت وته نو نو ګورې بیا به د دې کفاره راځي بیا به د خپله روژه هم قضا نیسي او دوه میاشتې پرله پسې روژې به نیسي.